سلوا التاريخ كم مجدا سطرنا على صفحاته وبه تغنى. او مخکې له درس ویلونه باید معلم او استاد د ځان دپاره درسي مواد تیار کړي. کله چې درسي مواد ورسره موجود وي په بېلابېلو طریقو سره خپل شاګردان پې باندې پوهولی سي او هغوی ته معلومات ورکولی سي. او که داسې جامد راسي او دی په صنف کې کینی له هغې نه وروسته کتاب ته ګوري بیا تدریس کوي که هر څومره بیا پې باندې قادره وي دی بیا هغه کما حقه تدریس نشي کولی. باید درسي مواد یې ځان ته وخته نه څه کړي وي تیار کړي وي وخته نه یې مطالعه پې باندې کړي وي او همدارنګه درسي پلان یې ځان ته جوړ کړی وي چې زه به کوم نوع درس ورکوم په کومه اندازه باندې. دا چې کله موجود وي نو بیا د استاد ته موږ مسلکي استاد ویلی سو. بل دا ده چې کامیاب استاد هغه استاد ده چې روزانه د خپلو شاګردانو ارزیابي او ارزونه کوي. روزانه د دې ارزونه کوي ځان ته هغه د خپل خدمت ارزښت باید معلوم کړي چې زه دا کوم تدریس کوم دغه خدمت چې کومه د استادي چې مخ ته بیایمه د دې څومره ارزښت ده څومره پورې زه کامیاب روان یم. نو باید هر استاد دا کوشش وکوي چې روزانه د خپلو شاګردانو ارزیابي وکوي ارزونه یې وکوي. د ارزیابي او ارزونې بېلابېلې طریقې دي. په یو د هغې نه د سوالونو د پوښتنو طریقه ده چې پوښتنه باید هر استاد مخکې د درس له شروع کولو نه دا وکوي. بیا په دغو پوښتنو کې یو چې دي صنفي پوښتنې دي یو چې دي امتحاني دي. صنفي پوښتنې دا استاد باید په درې بخشو باندې ځان تقسیم کړي. کله چې یو استاد تدریس کوي مخکې له دې نه چې کتاب خلاص کړي مخکې له دې نه چې دی متن شروع کړي یا کتاب شروع کړي اول د یو څو مقدماتي پوښتنې وکوي چې دې ته مقدماتي او تشخیصي پوښتنې وایي چې د شاګرد کوم دغه فکر دغه سوچ چې خور ده دا راډول سي او دا شاګرد ځان ته متوجه کړي. په دې بنیاد باندې باید صنف کې یو پوښتنه دوه پوښتنې درې پوښتنې له هر طرف نه وسي. ځکه د شاګردانو یا د طالبانو ذهن چې استاد ورسره نه وي دا منتشر وي. بیا بالخصوص علماء کرام فرمایي چې د طالبانو او د شاګردانو د هر کال سره یوه دقیقه دوی تمرکز کولی شي دا په خبرو باندې. یعنی مثلا که 2 کلن ماشوم ده دی 2 دقیقې تا ته وخت درکولی شي تا ته غوږ نیولی شي. که یو شاګرد 2 کلن شاګرد ده دی 2 دقیقې تا ته وخت درکولی شي بیا که هر څومره ته متوجه خبر ورته وکوي خو د ذهن بل طرف ته ځي. همدارنګه که یو 10 کلن شاګرد ده دی تا ته 10 دقیقې وخت درکولی شي
تمرکز پې باندې کولی شي چې دا 10 دقیقې ښه متوجه کړي چې هر څه ورته ووایي پې باندې زده یې کړي. خو 10 دقیقو نه بعد دا ظرفیت دی نه لري چې نور تا ته متوجه شي، حتما دې د ذهن بل طرف ته مصروفېږي. نو ته به کوشش کوې چې په بېلابېلو طریقو سره د خپل شاګرد دا ځان ته متوجه کړي، خپل خطاب چې ورته کوي دا په سمې معنا سره ورته وکوي او دی له هغې نه یو څه زده کړي. نو یو د هغې نه چې استاد له درس نه مخکې درس یې لا نه ده شروع کړی، دی به یو څو مقدماتي تمهیدي پوښتنې وکوي. بیا چې کله دی درس شروع کوي دغه درس به ځان ته تقطیع جز کړي. هر یو جز چې کله خلاصېده په هغې کې یوه پوښتنه دوه پوښتنې دا بیا اوسي چې فلانی دا درس مو ویلی دی کې څه شی و، دا فلانی مسئله څنګه وه، دا سوال څنګه و. ځکه چې کله که چېرته ته ټول درس یو ور ووایې نو بیا که چېرته شاګرد پې باندې نه وي پوه سوی ته بیا دوباره نشي کولی چې همداسې درس بیا ورته تشریح کړي، خو اما یو جز ورته کولی شي چې د یو جز ښه تشریح ورته وکوي. چې کله درس خلاص شي بیا درېیمه مرحله ده چې ته یو نوع تکرار له شاګرد سره وکوي. دغه شاګرد دغه خپل درس په یو څو پوښتنو کې داسې راټول کړي چې هم په شاګردانو باندې تکرار وسي او هم شاګردان په دې باندې پوه سي چې موږ څه وویلې او موږ ته استاد کوم درس راکړ. خو متاسفانه د دې سوال جواب یا د دې پوښتنو فرهنګ ډېر زیات کم ده. دې ته باید په کم نظر باندې ونه ګورو. اکثره استادان معلمان دا فرهنګ نه لري. وای بیا به د کال آخر کې ورسره ګورو په لوی امتحان کې چې څه زده کړي دي که نه دي زده کړي. نو که څه زده کړي وو خو زده کړي به وي، که بیا یې نه و زده کړي دي آخر کال کې بیا به څه کوي؟ بیا به هېڅ شی هم دې تا له وسه نه کېږي. خو له هغې نه بهتره دا ده چې نه خپل وخت سړی ضایع وګرځوي او نه بیا د شاګرد وخت ضایع وګرځېږي. نه خپل ځان ستړی کړي او نه باید د شاګرد وخت ضایع شي. روزانه ارزونه باید د شاګرد وسي، ارزیابي د شاګرد وسي. دا د یو مسلکي استاد صفت ده، که هغه د مدرسې استاد وي که هغه د مکتب استاد وي که د هر ځای استاد، دی باید روزانه د خپل شاګرد ارزونه وکوي چې دا بیا ډېر مثمر او نتیجه خیز یوه ښه نتیجه ورکوي، یوه بهترینه نتیجه ورکوي. دا باید استادان دا عملي وګرځوي. تهاب الأسد وطأتنا لأننا لغير الله كلا